سلامونه، نیکې هیلې او احترامات راغلي یو د اسامه خاموش خواله. نو غواړو چې اسامه خاموش نه څه شعرونه واورو چې زموږ استاد سره شریک کړي. اسامه خاموش صاحب، تاسو موږ ته څه وایي؟ ډېره مننه جواد علي جواد صاحب ستاسو د سهیل ملګري چې راغلی زموږ خواله او شعرونه به درته وایو. الله دې وکړي چې ستاسو هم خوښ شي او د دغه کتونکو هم خوښ شي. وایي په الله خورمه قسم د حد نه ډېر دی، په الله خورمه قسم د حد نه ډېر دی، په زړګي کې مې ستا غم د حد نه ډېر دی. واه ډېر ښه. او ته چې ځې نو زه به څه وایم دلبره، ته چې ځې نو زه به څه وایم دلبره، د زړه کور کې مې ماتم د حد نه ډېر دی. واه ډېر ښه. او رقیبانو ته مسکا په بشر ساتم، رقیبانو ته مسکا په بشر ساتم، زړه زما قلم قلم د حد نه ډېر دی. واه ډېر ښه. او که یې ښکته سسوم نو رسوا کېږم، که یې ښکته سسوم نو رسوا کېږم، ګوره سترګو کې مې نم د حد نه ډېر دی. واه ډېر ښه. او زه چې ستاسو چم ته راشم خوشحالېږم. جواد داري تا ته ډالېږي، وایي زه چې ستاسو چم ته راشم خوشحالېږم، په ما ګران دا ستاسو چم د حد نه ډېر دی. او زه پوهېږم خامخا به وي مجبوره، زه پوهېږم خامخا به وي مجبوره، دا سړی خو محترم د حد نه ډېر دی. او د جانان د بیلتون غم لکه د اور دی، د جانان د بیلتون غم لکه د اور دی، تازه کېږي دم په دم د حد نه ډېر دی. او ما خاموش به یوه ورځ د دنیا تیر کړي، ما خاموش به یوه ورځ د دنیا تیر کړي، ستمګره ستا ستم د حد نه ډېر دی. او دغه بل غزل دی، وایي اوس مې نوی لیکلی دی، وایي نشته خوند نشته خواږه په زندګۍ کې، نشته خوند نشته خواږه په زندګۍ کې، وي خفه مې هر وخت زړه په زندګۍ کې، او لږ سکون مې ناقرار زړه ته میلاو شي، لږ سکون مې ناقرار زړه ته میلاو شي، چې عنوان مې شولې ته په زندګۍ کې. او خدای په ژوند کې تا له ډېر څه دي درکړي، خدای په ژوند کې تا له ډېر څه دي درکړي، تا خدای له وکړل څه په زندګۍ کې. او بعضې خلک په ما داسې ګمان وکړي جواده، بعضې خلک په ما داسې ګمان وکړي لکه زه چې خورم واښه په زندګۍ کې. بعضې خلک په ما داسې ګمان وکړي لکه زه چې خورم واښه په زندګۍ کې. او چې د سر ویښته یې سپین وي او ګناه کړي، چې د سر ویښته یې سپین وي او ګناه کړي، دنه نشته بل سپیره په زندګۍ کې. او د دنیا قامونو ټولې مزې وکړي، د دنیا قامونو ټولې مزې وکړي، ولې تنګ دي پښتانه په زندګۍ کې. او چې بل چاته دروند نظر کوي خاموشه، چې بل چاته دروند نظر کوي خاموشه، همیشه به وي درانه په زندګۍ کې، همیشه به وي درانه په زندګۍ کې. اوس جواد ته دعوت ورکوم چې هغه هم خپل شعرونه را سره شریک کړي.